سلامونه په دې هیله چې تاسو ټول جوړ او روغ وئ. خوشحاله یم چې بیا هم ستاسو چوپړ کې حاضر یم یو ځل بیا. ملګرو نن ورځ د لنډه به ووایو ډېر اوږدوي نه د وکیل ظاهر په مورد موږ تاسو نن هغه لرو بحث لرو چې تاسو د وکیل ظاهر په ټیک ټاک کې څه کوي، څه فعالیت لري، د افغانانو په ګټه دی یا نه دی په ګټه. ویډیوګانې یې ګورو چې په ویډیوګانو کې د څه کړي دي، څه ویلي دي. نو مکمل ویډیوګانې ګور، هغې نه وروسته بیا موږ تاسې هغې باندې بحث کوو. صحیح دی؟ راځئ تاسې چې د هغه اول مخکې له دې نه چې ویډیو در سره وګورو، که چیرې مو زړه وشو لایک ورکړئ او کومنټ زه فکر کوم چې تاسې ورکړئ چې تاسو دغه ویډیو چې تاسو مکمل وکتل هغې نه وروسته یو کومنټ ورکړئ، خپل هغه نظر مو ولیکئ. ګوره چټیات مه لیکئ، یوټیوب یې مکمل ریموف کوي. دغه زما کار نه دی، د یوټیوب کار دی. مکمل یې ریموف کوي، مقصد نه یې پرېږدي چې پرېږدي. سر مو خلاص شو. د دې په خاطر تاسو چټیات مه لیکئ. خپل هغه نظر نقد که لرئ چې په ما باندې نقد وکئ، خپل هغه نظر سم ولیکئ، منظم. زه تاسو منظم جواب درکوم. په کنځلو څه نه کېږي، دلته کنځلو کار نه ورکوي، دلته سټډیو دی، دلته باید سم وچلېږي، منظم باید وچلېږي لکه یو ټلویزیون په شان. نو دغه ویډیو دغه تاسو بای. بیا هم ښه راغلاست. ها راځئ د ویډیو نه شروع کړو چې د څه ویلي دي په ویډیوګانو کې او هدف یې څه شی دی، مطلب یې څه شی دی. راځئ د اول ویډیو نه شروع کړو. احترامات او پیرزوینې قبولې کړئ زما معززو افغانانو. لکه څرنګه چې ما کومه ویډیو کړې وه چې ما ځان ته وراټومه، خالد ورور ډېر په تشویش کې و او دا ویډیو ډېر وروسته کتلې وه او دغه دی چې ځان یې راته نن په ایمرجنسي حالاتو کې راورسو او د ټول حالات ته نږدې نه وکتل چې زه د ډاکټر پېټ سره وغږېدلم او د کومو فعالانو کسانو سره چې میسیجونه کړي وو هغه مې ورته وښودل او دوايي مو وشوله. انشاءالله دا څه اوس خورمه، پخه به مې ښه شي. هغه کوم زهر چې د اغستلو وو هغه به ختم شي. هغه دوايانې د وکتلې خالد ورور په خپله. نو ډېره زیاته مننه خالد وروره ستا د مینې نه او د خلوص نه چې ته راغلې او زما ته پوسټ یې وکړو او د یو افغان Oh my God. فکر نه کوم چې هغه د ده ورور وي. خالد فکر کوم چې واقعي ورور دی، یعنی یو بل افغان نه دی چې دلته راغلی. مقصد تاسې هغه د خالد هغه څېره وګورئ، پوزه یې وګورئ، سترګې وګورئ، خوله یې وګورئ، مکمل هغه وکیل ظاهر ته دی. تاسې ښه ورته وګورئ، دقیق شي تاسې وښودئ چې هغه یې ورور نه دی، یا یې ورور دی یا یې زوی دی. صحیح دی، یا یې زوی دی. نو دا څه معنا لري چې ودرېږه ما ځان ته وراچوله، بیا ته راغلی، زه دې پرې نه ښودلم چې دغه دی واغه دی. دی یو سناریو یې جوړه کړې یوازې خاصه دی په خاطر چې ټیک ټاک ته راوځي، دلته ټیک ټاک کې بزنس وکړي. زه خو همدغسې فکر کوم. هغه چې تاسو مثلا ستاسو نظر څه شی دی، هغه تاسو خپله دلته کومنټو کې ولیکئ چې زه ستاسو نظر وګورم چې تاسو څه نظر ورکوئ. ولې په واقعیت سره دا ګورم مشخص هلته تمثیل په شان دی، تمثیل کوي، واقعیت نه لري چې واقعیت ولري. انوي بل ته یې ګورو، بل څه وایي. سپوږمۍ ټوکړه شي وکنا نعرف ذلك منه او موږ به دا پېژنده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ټیم کې خوشحاله. فلما جلست بین دا ویډیو همچنان تمثیل دی. ولې تمثیل دی؟ کله چې تاسې په آخر کې وګورئ که نه، په آخر کې چې وګورئ دی داسې کوي، دغه سترګو نه لږ زره داسې ګوري، که چیرې فکر مو شوی وي، سترګو نه داسې لږ زره داسې ګوري چې یعنې شیطان بین یدیه کله چې د پیغمبر سره کښېنه. تمثیل مې ډېر زیاته زه دی. والا که چیرې رښتوني سره تمثیل ته راوتلی وي، فوق العاده ښه تمثیل کوي، واقعا چې ښه تمثیل کوي. زه نمرې زه ورکوم، زه 10 نمرې ورکوم وکیل ظاهر ته، که چیرې تمثیل ته راوتلی وي. که چیرې دغه وي چې د افغانانو په سترګه خاوره شیندي، نو زه به هغه وکړم. مکدونالډس والا ډېر ښه دی. کله دغه سړی چې ډېر وږی وي ډوډۍ باید ډېره وخوري. زه به لږ مکدونالډس جوس وچښم. که چیرې تمثیل کوي ټول افغانان ډېرو ته به چل ورکړي، فریب ورکړي، ولې
آدم فضایی ته فریب نشي ورکولی. زه دې ذره ذره خوله دې ګورم، سترګې دې ګورم، خبره دې اورم چې ته څه وایې څه نه وایې. ستا د خبرو د انداز نه، ستا د سترګو د کتلو نه، ستا د خولې د ښورولو نه، ستا د پوز کش کولو نه زه پوهېږم چې ته یو ډېر غټ ډرامه باز یې. انې وې بل ته یې ګورو. سلامونه، احترامات او ترزوینې خبرې کوي لکه څرنګه چې ما د دې خلکو ویډیو کړې وه او چې په دې روژه کې دا خلک دلته پراته دي. وایي په دې روژه کې خلک په دې ځای کې پراته دي، هغوی ته یې ډوډۍ وروړئ. صحیح. تاسې په افغانستان کې وګورئ، په افغانستان کې وګورئ چې وضعیت څومره ډېر زیات خراب دی. تاسې وګورئ زموږ ستاسو په افغانستان کې ماشومان، ښځې، سړي، ځوانان په بازارونو کې څومره ډېر زیات دی چې دوی لاس نیسي یو بل افغان ته چې خیرات پلیز. صحیح. آیا دغه تاسو چې کوم ویډیو دغه دا ویډیو چې تاسو ګورئ، آیا تاسو ته په خدای قسم چې تاسو دغه کار کولی شئ چې چاته لاس ورکړئ؟ نه شئ کولی که نه. یو څوک چې مجبوره نشي دغه کار په ژوند هم نه کوي. ته چې دا ته صحیح دی د انساني د لحاظ نه چې هر چېرته مرسته وکړې انسانانو سره، هغه ستا د انساني هغه مقام هغه رتبه لوړوي چې څومره انسانیت ته احترام لري، انسان ته احترام لري. ولې اولویت هر څوک خپلو ته ورکوي. صحیح. خپلو ته ورکوي. ته مثلا د سرو زرو مثال په ډول د سرو زرو یوه ګوتمه خور ته یې اخیستلی شي، مور ته یې اخیستلی شي. صحیح دی. یا ښځې ته اخیستلی شي. آیا بل چا ته یې اخلئ؟ کله د زړه کېږي چې واخلئ. انسانیت به وکړي، مرسته به 100-200 افغانۍ یا $100 به مرسته ورسره وکړئ. تر دې نه زیات تاسې نه کوئ. صحیح نه کوئ. نو اول ځان دی بیا جهان دی. اول باید خپله د مرسته کړې وي، هغې نه ورسه جرمني کې هلته تللی بازار کې به خلکو سره دی مثلا خلکو ته یې لاس ورکړی وای. په دې ځای کې همچنان تمثیل کوي. تاسې نه پوهېږم چې زه تاسو سره کوم ته پوهېږم نور دغه تاسو افغانان والله که زه پوهېږم دا کوم خلک نه پوهېږم تاسې والله که پوهېږم تاسو سره کوم پوهېږم نور د دې نه ډېر زیات واضح تاسو نه شم ویلی، واضح ډېر نشم درته ویلی چې دا خلک څه کوي. خو راځئ بله ویډیو نشر کوو. سلامونه، احترامات او پرزوینې خبرې کوي زما په عزت او قدرمنو او د 15 کلن تاریخ نه پاتې افغانانو وروڼو. ما چې دا کوم کار شروع کړو او د افغانانو خدمت مې شروع کړو، هغه زه نن پای ته رسوم. ستاسو د غوره نتایجو او د غوره احترامات چې دا تاسو ما ته وړاندې کړه، زه به یو بل زبان والا ته کار وکړم خو نه افغان ته. دا هغه موبایل دی چې دې کې د افغانانو وایي زه به بل زبان والا ته اول خو چې 15,000 کلن تاریخ د افغانستان 15,000 کلن تاریخ نه دی. ښه د افغانستان 15,000 کلن تاریخ نه دی. په ډېرو منابعو کې لیکل شوي دی چې 2000 تر 3000 پورې د افغانستان هغه تاریخ دی. 15,000 کلن تاریخ نه دی. 2 تر 3000 پورې د افغانستان هغه قدامت دی، تاریخي قدامت دی چې جوړ شوی دی افغانستان منځته راغلی. دا خو همچنان ډېر دروغ ده. ټول افغانان دغه وایي چې والا څه ورته وایي افغانستان 15,000 کلن تاریخ لري. دغه دروغ دی خلکو. دغه تاسو باید پوه شئ چې 15,000 کلن تاریخ نه لري. پاتې شو دی وایي چې زه به افغانانو ته کار ونه کړم یا نورو ته به کار وکړم. صحیح دی، نورو ته به کار وکړم. نو ته دلته په لایف کې کینې په ټیک ټاک کې د افغان ته سپورټ غواړي، د افغان خیرات غواړي، څنګه بیا افغانانو ته کار نه کوي؟ ولې افغانان په تاسو څه کړي دي؟ په تاسو خلکو زه هم ډېر په عذاب کړی یم، مګر تر اوسه پورې زما خوله نه دغسې یو کار نه دی وتلی چې زه ووایم چې افغانان دغسې افغانان هغسې. ولې که چیرې ما ویلي وي، ما فیصدي ورته ویلي چې په دومره فیصدي سره دغه افغانان دغسې دي. ولې 100% ما نه دي ویلي. دی وایي چې زه به افغانانو ته کار ونه کړم. ګورئ راځو چې خطرناک پارټ د دې ویډیو تاسو وګورئ چې څومره ډېر زیات ضربه رسېږي افغانانو ته په دې کار سره. تا ته دا نور غلي ناست دي، ته ورته عمران خان کندې څه درته وایي نه، د هغې هم په سر کې ستا د اشرف غني په خو ستا د مور چې چا درله د ښې سوچ کړي د هغه ستاسو چې چا د ښې سوچ کړي په زه یو څو ځله د دې ځوان سره او د ده ورور سره زه لایف لاړم، دوی افغانانو ته توهین وکړو. هغې نه وروسته ما وویل چې زه تاسو ته کنځل نه کوم، ما ته به کنځل نه کوئ. ما ورته وویل که چیرې کنځل کوئ زه ګیم نه کوم. تاسو هره ورځ کېدای چې لایف کې د څوک چې ویډیو ګوري حتما لایف هم ګوري کله کله چې زه دوی سره ګیم ته ځم ورته چې کنځل به نه کوئ. ګیم در سره کوم، پنشمنټ در سره ږدم، کنځل به ما ته نه کوي.
که دومره نري په رښتونې سره راځه چې په ګیم کې ماته خبرې وکړو نه په کنځلو کې تاسې وګورئ چې لاندې ولسمشر ته کنځلې کېږي افغانستان ته کنځلې کېږي مکمل به هغه د افغانان ته کنځلې کېږي دی تر اوسه پورې همداسې ناست دی باید یو نتیجې ته په دې سره ورسوي ځان چې نور کنځل ولسمشر ته افغانانو ته ونه شي باید ونه شي هغه نور خلک چې پاس ورته ناست دي ګیفټینګ ورته کوي او سپورټ کوي زه تاسو څه وایم ورونو افغانانو زه نه پوهېږم زه تاسو څه ووایم والله که زه پوهېږم چې زه تاسو څه وایم افسوس په تاسو باندې واقعا چې افسوس په تاسو باندې بل ویډیو ته وګورئ دا اوس ګورئ زاید تختی زاید د بې غیرته بچی ګوره دا ګیم کټ کوي ګوره زاړي ومرده چې هلته مثلا هلته خو کنځل کوي صحیح دی کنځل کوي په هر صورت کنځل که چیرې افغانانو ته یو ساتري وي فکر وکړه ساتري ولا لاندې کومنټ کې څه لیکل شوي د هغه تاسې ولدو په لاندې کومنټ کې څه لیکل شوي دا تاسو فکر کوئ چې تاثیرات نه لري دا بې حده زیات تاثیر لري بې حده زیات تاثیر لري د یو هیواد ولیو د یو ولسمشر ولیو د دغه سپی د لاسه مثلا کمیږي نه کمیږي ولې په عموم کې یو شخصیت ته به احترامي هغه هم د افغان له وجې دغه ډېر زیات خطرناک دی دغه کار باید ونه کړي هغه وکیل که چیرې وکړه زه په ټیک ټاک هم نور ویډیوګانو پسې جګوم چې باید خوله بنده کړي چې نور افغانانو ته به احترامي ونه شي سر مو خلاص شو که چیرې تاسو فکر کوئ چې زه منافق یم او یا هم خلک په جنګ اچوم او یا هم افغانان په یعنی ټارګټ کوم هغه د په ثبوتو سره راغلم په ثبات سره راغلم درته ښکاره مې کړل په خپله سره نه یم غږېدلی صحیح دا یې ثبوت دا یې اثبات دغه یې تحلیل سر مو خلاص شو نو دغه د نننۍ ورځې ویډیو تر بلې ویډیو په خدای سپارم انشاءالله زه نور ټیکټاکران هم رانیسم ورو تاسو وګورئ چېرته رسېږو نو د سپورټ نه مې یوه نړۍ مننه قربان بشم که چیرې لایف شیر کول هم غواړئ لایف هم درسره شیر کړئ تر څو د غږ ورسېږي په دې پسې مه ګرځئ چې زه سپورټ کېږم زما په سپورټ پسې بیخي مه ګرځئ په دې پسې وګرځئ چې د خلکو خیر شي نور والسلام